د مهمو خبرونو سرټکي. افغانستان ته د درملو پر واردولو د افغان او ازبک پانګوالو ګډه ناسته. هیواد کې د وروستیو ورښتونو له امله د پراخو زیانونو اوښتل. د ملګرو ملتونو له سرمنشي د پخواني ولسمشر غوښتنه. او د امریکایي قانون جوړونکو لخوا د ټرمپ د لرې کولو غوښتنه. د واک ټلویزیون درنو لیدونکو سلام، وخت مو بخیر. نن سه شنبه د اپریل 13 اوس هم بشپړ خبرونه. د افغانستان او ازبکستان د پانګوالو ګډه ناسته په بلخ ولایت کې ترسره شوې چې پکې د معیاري درملو د واردولو او په روغتیايي سکتور کې د پانګونې پر پراختیا خبرې شوې دي. د بلخ د عامه روغتیا ریاست د درملو او خوړو امیر ډاکټر نجیب الله توانا ویلي چې افغانستان با کیفیت او معیاري درملو ته جدي اړتیا لري او د دغو درملو برابرول کولی شي چې د روغتي خدماتونو کچه لوړه کړي او د خلکو باور زیات کړي. په ورته وخت کې د ازبکستان د درملو صنعت د پراختیا رئیس عبدالله عزیزوف ډاډ ورکړی چې هیواد یې چمتو دی افغانستان ته په مناسبه بیه او لوړ کیفیت درمل صادر کړي او د دواړو هیوادونو جغرافیایي نږدېوالی به د لیږد بهیر چټک او ارزانه کړي. د پیښو پر وړاندې د مبارزې چمتووالي ملي ادارې ویاند محمد یوسف حماد وایي چې په افغانستان کې د تیر زیږدیز کال له اپریل میاشتې د روان کال تر مارچ پورې د ماینونو او ناچاو د توکو 225 پیښې ثبت شوي دي. د نوموړي په وینا په دغو پیښو کې ټولټال 440 کسانو ته مرشوب اوښتې چې له دې ډلې 90 کسانو خپل ژوند له لاسه ورکړی دی. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو دفتر یا یوناما ویلي چې د افغانستان شاوخوا 1000 کیلومتره مربع ځمکه په ناچاو د توکو ککړه ده چې شاوخوا 3 میلیونه خلک دې سیمو ته نږدې ژوند کوي. د ننګرهار د رسنیو له دفتر څخه خپره شوې خبرپاڼه کې راغلي چې د دغه ولایت په مرکز او ولسوالیو کې د وروستیو ورښتونو پر مهال یو شمیر کورونه نړېدلي چې له امله یې 15 کسان مړه او 29 نور ټپیان شوي دي. همدارنګه د دغه ولایت د عامه روغتیا ریاست د بیړنیو پیښو د امبولانس امیر ډاکټر ارشاد مومند رسنیو ته ویلي چې له تېرې شپې راهیسې د بېلابېلو عملیاتو پر مهال 15 ټپیان او یو جسد حوزوي روغتون ته لیږدولی دي. د یادونې ده چې پیښو سره د مبارزې چمتووالي ادارې ویاند هم ویلي چې د تیرو 24 ساعتونو پر مهال د هیواد په کچه د طبعي پیښو له امله 22 کسان مړه او 22 نور ټپیان دي. د ننګرهار د اطلاعات او کلتور ریاست د اطلاعات امیر صدیق الله قریشي وایي چې په دې ولایت کې د سختو ورښتونو له امله ګڼ کورونه اوبو لاندې کړي دي. د نوموړي په وینا د وروستیو بارانونو له کبله د ځینو سیمو اوسیدونکي له جدي ستونزو سره مخ دي او د کورونو د ویجاړېدو او زیانونو اندېښنې زیاتې شوي دي. ولایتي مسؤلین ویلي چې د خلکو د ژغورنې او مرستو لپاره یې بیړني اقدامات پیل کړي دي او زیانمنو سیمو ته د مرستندویه ټیمونو لیږد دوام لري. د هیواد پخواني ولسمشر حامد کرزي د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونیو ګوتریش ته په یوه لیک کې پر افغانستان د پاکستان پوځي رژیم بریدونه د نړیوالو اصولو خلاف بللي او د دغو بریدونو د غندنې غوښتنه کړې ده. کرزي ویلي چې دغه بریدونه د ملکي مرګ ژوبلې او ملي تاسیساتو ته د زیانونو لامل شوی او د نړیوالو قوانینو او د ملګرو ملتونو له موخ سره په ټکر کې دي. کرزي همداراز ټینګار کړی چې پاکستان له 4 لسیزو راهیسې افراطګرۍ د سیمې د نفوذ لپاره کارولې او له ملګرو ملتونو یې غوښتي چې د خپلو هڅو له لارې د افغانستان د حاکمیت د نقص مخه ونیسي او د تاوتریخوالي د کمیدو لپاره ګامونه واخلي. د اپریل 9 د روغتیا نړیوال سازمان د جوړېدو ورځ ده
چې په 1948 کال کې جوړ شوی و او بیا وروسته د 1988 کال کې د دغه ورځ د روغتیا نړیوالې ورځې په نوم ونومول شوه. د ملګرو ملتونو پراختیایي پروګرام یا UNDP د دغه ورځې په مناسبت پر خپل ایکس لیکلي چې په افغانستان کې د ساینسپوهانو، روغتیایي کارکوونکو او ټولنو هڅې ستایي چې د خلکو ژوند ژغوري. د دې ادارې په وینا د ګلوبل فنډ په ملاتړ په ټول هیواد کې د HIV، نري رنځ او ملاریا د درملنې خدمتونه وړاندې کیږي، روغتیایي سیستمونه پیاوړي کیږي او د ټولنې تر ټولو زیانمنو کسانو ته رسیدنه کیږي. د ټولګټو چارو وزیر محمد عیسی ثانی په کابل کې د ایران له سرپرست سفیر علي رضا بګدلي سره کتلي دي. ټولګټو چارو وزارت ویلي چې په دې لیدنه کې د افغانستان او ایران ترمنځ د اقتصادي او سوداګریزو اړیکو د پراختیا ترڅنګ د اوسپنې پټلۍ پروژو رغول، د خواف هرات له لارې د انتقالاتو پر زیاتوالي او د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګریز ترانزیت د اسانتیاوو د پراختیا په اړه خبرې شوې دي. دغه راز دواړو لورو د ایران او افغانستان ترمنځ پر ګډې همکارۍ ټینګار کړی او د اوسپنې پټلۍ، سړکونو او پلونو د ترمیم، رغونې او بیا رغونې پروژو په تړاو یې خبرې کړې دي. عدلیې وزارت په یوه خبرپاڼه کې ویلي چې د روان 1415 لمریز کال لپاره د هیواد په کچه د استوګنیزو کورونو او بلاکونو د کرایې لوړول منع شوي دي. د دغه وزارت په وینا د کرایې معیار به د 1403 کال له کچې سره سم وي چې اعظمي 10 سلنې زیاتوالی پکې منل شوی او له دې پورته کرایه اخیستل ناقانونه ګڼل کیږي. همدارنګه ټاکل شوي چې په کابل کې د څار کمیټې د معاملاتو دفترونه او استوګنیز بلاکونه وڅیړي او سرغړونکي د قانوني تعقیب لپاره اړونده ارګانونو ته ور وپېژني. کابل ښاروالۍ له ښاریانو غوښتي چې کابل سیند کې د کثافاتو او خځلو له غورځولو ډډه وکړي. د کابل ښاروالۍ په اعلامیه کې راغلي چې د وروستیو ورښتونو له امله سیند له کثافاتو څخه پاک شوی او ښاروالۍ د خځلو غورځول یوه ښاري سرغړونه بللې ده. د یادونې وړ ده چې کابل سیند د وروستیو ورښتونو له امله له اوبو ډک شوی او د ښار بڼې ته یې ښکلا ورکړې ده. د پنجشیر ولایت ځایي مسؤلینو نن د دغه ولایت له کانونو د تازه استخراج شویو زمرودو د پلورل کېدو خبر ورکړی دی. د یاد ولایت ویاند سیف الدین لټون ویلي چې یو ځل بیا د هیواد پر سوداګرو 2609 قیراته زمرود د 3,102,650 افغانیو په ارزښت د قانونو د څار کمیټې د سیمه ییزو چارواکو او سوداګرو په شتون کې د داوطلبۍ له لارې وپلورل شول. نوموړي زیاته کړې چې تر دې وړاندې هم د بولۍ له لارې د هیواد پر سوداګرو زرګونه قیراته زمرود پلورل شوي. د نړیوالو رسنیو د راپورونو له مخې د استرالیا پخوانی ځانګړی سرتیری بن رابرټسن سمیت د افغانستان په جګړه کې د بېوسلې کسانو د وژنې په تور ونیول شو او ټاکل شوي محکمه کې حاضر شي. که څه هم هغه دغه تورونه ردوي او مخکې یې دا ادعاوې ناوړه او له کینې ډکې بللې دي، پر هغه تور دی چې یا یې خپله پر بندیانو ډزې کړې او یا یې تر امر لاندې نورو سرتیرو ته د ډزو امر کړی دی. یو شمیر امریکایي قانون جوړونکو د دغه هیواد د ولسمشر ډونالډ ټرمپ د لرې کېدو لپاره د اساسي قانون د 25م تعدیل د عملي کېدو غوښتنه کړې ده. دوی ویلي دغه تعدیل هغه مهال کارول کیږي چې ولسمشر د خپلې دندې د ترسره کولو وړتیا له لاسه ورکړي. د امریکا د کانګریس یو شمیر استازو په ځانګړي ډول یاسمین انصاري او الهان عمر د ټرمپ وروستۍ څرګندونې خطرناکې بللې او د سمدستي اقدام غوښتنه کړې ده. ځینو نورو سیاستوالو هم د وضعیت په اړه اندېښنه ښودلې او د جګړې د پراخېدو له امله یې د انساني تلفاتو د زیاتېدو خبرداری ورکړی دی. سپینې ماڼۍ تر اوسه د دغو غوښتنو په اړه رسمي غبرګون نه دی ښودلی. CBS نیوز راپور ورکړی چې کویټ کې د السلام پر هوایي اډې د ایران په برید کې 15 امریکایي پوځیان ټپیان شوي دي. ایران تازه پر کویټ، بحرین، سعودي عربستان او اسرائیل توغندیز بریدونه کړي چې د راپورونو له مخې په اسرائیل کې هم 4 تنه وژل شوي دي. د سعودي عربستان دفاع وزارت ویلي چې د ایراني توغندیو د پاتې له امله د اوښتو زیانونو ارزونه کوي. تمه ده چې د ملګرو ملتونو امنیت شورا نن سهشنبه هرمز تنګي کې د کښتیو د خوندي تګ راتګ لپاره
د بحرین له لوري چمتو شوي پریکړه لیک ته رایه ورکړي. دغه پریکړه لیک هرمز تنګي کې د کښتیو د خوندیتوب لپاره هیوادونو ته د ایران د هر راز برید پر وړاندې د ځواب اجازه ورکوي. چین چې امنیت شورا کې د ویټو حق لري له دغه پریکړه لیک سره مخالفت ښودلی او ویلي دي چې د زور له لارې د هیڅ ډول اقدام ملاتړ نه کوي. دا په داسې حال کې ده چې د ایران سپاه پاسدارانو تېره ورځ ویلي چې هرمز تنګی به بیا هیڅکله هم پخواني حالت ته ور ونه ګرځي. او وروستی خبر مو هم ده چې د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ وایي هغه خبریال به بندي کړي چې په ایران کې د امریکایي پیلوټ د نادره کېدو خبر ورکړی دی. ټرمپ وایي دغې چارې د پیلوټ د ژغورنې عملیات له ننګونو سره مخ کړل او که خبریال خپله سرچینه روښانه نه کړي نو بندي به شي. له ملتیا مو مننه. وروستي او مهم خبرونه مو هم دومره وو.